جی دوستانو اسے خو یہ چھ سیلاب چھ تباہی کا نو انسانانو کورونو سارا سارا باغات ہم تباہ کی دا کم کورونا دی او دا کم باغ چھ مار تو خول سیلاب تباہ کڑے دا لوکاٹو باغو دی جوان پختنہ کر جوان چومرا نقصان ورک یرا جی دا تقریبا دو کال درے کالو شتا جی کرے جی او جی دا سیلاب را نون جی دا ولا مکمل طور پر کم نی دا وشکڑی دی ہاں جی دی علاج اس سے دا دی علاج اس دا جی جی دا ہو بس مکمل طور پر ختم دی او دا چې سات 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 پسات دا اوچیږي زرغونیږي نه دا به وباسي ټول باغ تباه شو محنت لاړو نو حکومت او زراعت او محکمه به دیلت شی ورکوي یاره حکومت کو زی ګردی را ګردی پټوران نه زی یکرې مکرې وی په دې ټول علاقه چې کوي ښه او ویل چې ان شاء الله نقصانات هغه به وشي او جی نقصانات سره سره ورته جی ورکوي کړل خلک دې خراب شي نو دا یو جلکو سیلاب خولار خدای مناظر دی بالکل ګور دا لوکاټو باغ او لوکاټ دلته ډیر خواګل لوکاټ شي نو خلکو له کورونا هم ډیمیج کړل اور سره ډیر غټ نقصان چي دی باغات او لور کومګا نو شهره دا ډیر خسته لوکاټ په پیدا کول کیم کورونا نو اخوا چې سنت په لولاړ شي ان دا بچای په سیلاب اسراتو کې ګرځي سیلاب کې وتلی وی کورنا چرته تلی وی یری دین څومره وبوي ای نه دا به کې ګرځي دا بچای ته شو او به څومره وي ډېرې وي څومره وبه وي ډېرې وي او ته څه وتلی وي کور کې وي نو دا چې دی دا خو مې ماشومان هسې خوشحالول دا ګوره بهترین لوکاټو باغ یې تباه کړ نو دا یې اثرات دي چې هلې وګورئ وریجې یې سن پلو تباه کړي او نو بس داسې پټو کې به بیا غنم هم نه شي ماهرین یې چې ورسره غټ نقصان به بل دا شي چې منګای به ورسره اضافه شي لکه اوړه به ګران شي ځکه چې پیداوار ختم شو وریژه به ګران شي کسان تباه شو نو دا سیلاب تباهي ده باید چې دلته خو خلکو ډېرې مرستې وکړې مونږ هم ډېرې مرستې وکړې الحمدلله نورو خلکو هم وکړه دا وګورئ له کلو زیار ته وخوم دا لوکاټ و بهترین لوکاټ تباه شو داسې غټ پټی دی نو هغه ټولو خلکو مننه چې انسانیت په خاطر یې مرستې وکړې خلکو سره خو وزی مواری جوړگی د زراعت و محکمه چې دلته راشي او هغه دی چې کم کسان تاوان شوایل ډیر ګورل ته ډیر غریب کسان وسی څوک باغات کری څوک چې دای میوه کری نور فصل پیدا کی ډیر نقصان یا شوای باید چې دا چې دای هغه له کمپنسیشن ورکا او دا کسان مطلب بیرته خپل خپل ودرگی نو دا د سیلاب اثرات دی دا تاسو کتای شئ مارته وختي ویش دلته به درې ګزه اوبه غونډې وې نو دا ځایي خلکو چې کم باغات تي ټولې تباه کړه کورونو ته نقصان رسولی نو بس دا مې ورته په دې خاطر وښول چې حکومت خپله ذمواري پوره کړه زراعت و محکمه او دا ټول کسان کمپنسیټ کړه چې غربت هم ختم شي فصل یې واپس به حل شي او دلته په سیمه کې ګراني مورسره لږه کمه شي مننه